فاروق آباد کې د ټرین حادثه کې د مروشو سکانو تعلق د پیښور ډبګره علاقې سره وو د کومو پیښور ته د راوړلو لپاره چې انتظامات مکمل شوي دي په دې اړه به نور تفصیل اخلو د خپل همکار محمد ارشاد نه جی محمد ارشاد دا راته ووایه چې دغه مړی به پیښور ته کله رارسولی شي موږ د خپل همکار محمد ارشاد سره د رابطې کولو کوشش کوو تاسو ته مهم خبر درکو چې د فاروق آباد ټرین پیښه کې د پیښور شل سکان په حق رسید مړه شوي دي سکانو تعلق د پیښور ډبګرۍ علاقې سره وو د کومو چې پیښور ته راوړلو لپاره انتظامات مکمل کړي شوي دي ارشاد صاحب تفصیلات راکړي دا کوم سکان چې مړه شوي دي د دوی به کله واپس پیښور ته راوړی شي بلکل عدنان دا کومه بده پیښه چې کومه مخکې راغلی وه په شیخوپوره کې فاروق آباد او بحالی ریلوی سټیشن ترمنځ یوه علاقه ده چلته بغیر پاټک ریلوی کراسنګ وو په هغه باندې دغه واقعه مخکې راغلې ده د سیکورولي چې کوم یو کوسټر وو چې په هغه کې د شاه حسین اکسپرس سره هغه جنګېدلی چې په کې شل تنان په دغه موقع باندې مړه شوي دي او اووه کسان چې کوم دي نو هغه زخمیان دي ویل کېږي چې دغه څومره کسان دي دغه ټولو تعلق د پېښور جوګانشاه سره دی چې کوم دغه ډبګرۍ کې دغه یو محله ده دغه شاهي په دغه کې چې کوم تعزیت دپاره دوی روان وو هلته یو د کورونا له وجې یو کس مړ شوی وو او د هغې د تعزیت دپاره دوی تللي وو چې کله دوی وابسي کوله نو دغه بده پېښه چې کوم ده نو په دغه وخت کې مخې تر چې کوم وو په دې کې ټوټل اوویشت کسان چې کوم وو نو هغه پکې سوار وو چې پکې نارینه زنانه او ماشومان هم شامل وو دغه چې کله دوی وابسي کوله او فاروق آباد راورسېدل نو په دغه فاروق آباد سره نږدې دغه بده پېښه مخې ته راغلې ده په حادثه کې چې څومره زخمیان وو مړه کسان وو هغه هسپتال ته منتقل کړی شوي وو او دغه ځنه به دوی چې کوم دي چې کوم مړي دي نو هغه به پېښور ته راوړلی کېږي د شپې ناوخته به دوی رارسولی کېږي د هغې نه پس به سبا د دوی چې کوم تدفین او اخري رسومات دي نو هغه به سبا په شمشانګاډ چې کوم په اټک کې دی هلته به دوی اخري تدفین کېږي نو دغه چې کوم بده واقعه مخې راغلې وه چې باقي شل کسان مړه شوي دي هغې مړي چې کوم دي نو هغه به بېګاله پېښور ته رارسولی کېږي او سبا له چې کوم د هغې اخري رسومات دي نو هغه به سبا له په اټک کې ادا کېږي ډېره مننه محمد ارشاد فاروق آباد کې د ټرین حادثه کې د مړو شوو سکانو تعلق د پېښور ډبګرۍ علاقې سره وو د کوم پېښور ته د راوړلو لپاره چې انتظامات مکمل کړی شوي دي.